O să nu, filmul lui Ganeta Urede și domnul răduplă. Nu, tata, a oaspă că cămzei. Black and Red, Ganeta Ura, la aghi music, pe dăltăi, a oaspă, e dăltăi, hă mă zidar, sărăi pe puigi. Că dar tuli genă căi ce eu, găzăl gulum, cură ne genă ua. Rani ce cămă, aghi de car sără șoc nou. O de știu, tăl băi, lăcă aghi, vei ce rădaz, de mână ne chigi. Da, bine, îndază legă, jita su PTI, support că vede Imran Khan de oge. Da, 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 داغه د ایماندارۍ د وژن هغه سپورټ کو اوټ مېم فرست ټایم هغه لور کړې بل چاله یوټیوب نه دا ور کړې مخکې چرته اوټ چاله نه دی ور چاله مېم نه دا ور کړې مغه لمی ور کړې دي او مزیدوم چې داغه دی دغه ته زګورم نه ان شاء الله تعالی چې راضی به خامخا به راضی حق خبره به کې هغه به کې مطلب پدې د خوده پاکوم نسی چې حق نه وکنه او تا ته پته چې حق ته نو هغه خبره به کې تا دا په یقین سره وایم چې ته پښتو فلم جوړ کا ست چې پښتو فلم وای چې دې پښتنو ونه کتو کنه مالا دا مختور دا که چرتا یو سمندر کې یو سلور اداکاران ډوبېږي جهانگیر صاحب شاهد صاحب عجب ګل صاحب ارباز صاحب او تاسو ته دا موقع چې تاسو به صرف یو اداکار بچ کوئ نو چاله به لاس ورکوئ دې سلورو کې به زه چاله لاس ورکوم چاله به لاس یره زه تا ته ایمان خبر وکم چې زه به پسې ځان هم ډوب کړم حدوله به لاس ور نه کړم دا نو پدې کې د لاس د چاله پدې کې لاس ورکم دا زه دلته پروت یم دا دومره زما چې دا هر څه تا ته پته تا اوس تا په خپلو ونه وي ماله چې لاس راکړو چې د دوله لاس ورکم زه ویم چې زه ورسره ډوب خیم خو چې دوکې یو بچ دی شي لکه اوس جهانگیر غریب دی هغه داسه نه خبر دی هغه خو بل ګل صاحب شو هغه خو ځان له روره پوره یو پاکستان دی جدا یو صوبه ده ګل صاحب وو ارباز صاحب شو نو هغه ته خو ډوډۍ کېده بس هغه خو د دغې ماشاءالله چې دوه میزه دلهم خالي کوي شهید خان دی خبرو کې کار نه ساتي کنی ښه هغه ته د هر څه پته وي ښه هر څه ورته پته وي خو په دې خبرو کې کار چرته د سپکو خلکو سپکه لهجه چرته درانه خلک درنې خبرې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو قدرمنو وقارجان یمه د قرار ټی وی سره په پروګرام فن او ژوند کې او یو وار بیا راغلی ما لاهور ته او څنګه چې تاسو ته مخکې هم ما ویلي وو چې مطلب کله هم مونږ لاهور ته راشو نو د میا صاحب سره زموږ ملاقات کول ضروري د هغې وجه هم دا ده چې مطلب میا صاحب هر وخت په روڼ تندي باندې په دولاسي سلام کوي او هرکلی مونږ ته وایي قدرمنو د میا صاحب سره زمونږ دوه درې ځله مرکې شوي دي هغې کې مونږ د دوی په ژوند د دوی د په فن باندې په هر اړخ باندې خبرې شوي دي نو نن مې وغوښتل چې نن د میا صاحب سره داسې یو فني مطلب مزاحیه مرکه وکړو نن به جنرل ګپ شپ لګو میا صاحب پروګرام کې درته هرکلی ویم ستړی مه شئ السلام علیکم خوار مه شئ خدای دې وقار جانې ته ښه یې که نه میا صاحب څنګه وخت څنګه تېرېږي وخ تیری کی دا اللہ کرم او شکر دا اللہ لاک لاک میا صاحب ماشاء اللہ خشی بے وقتان ہم برابر دی او زوانی او زل بیا راغلی نہ دا خورازی زوانی چی انسان تا دلہ سکونی او دے برابر انو انشاءاللہ دے زر نہ بڑا کی گی خو وقار جانی دا دنیا چی کمدنو دا دے دیر زیادہ بدل شو دیر زیاد خلقم بدل شو او دروغ ډیر زیات شو دروغ نو ته پخپل وګوره لکه چې تا ته به هم دومره اندازه کیږي چې دروغ خلک زیات وایي او که رښتیا خلک زیات وایي زما په حساب سره خو دروغ خلک ډیر وایي او رښتیا کم وایي او دا د ټولو نه عظیمه شانه ګناه ده چې یعنی په دې خوله چې ته دروغ وایې نو رښتیا پې ووایه رښتیا ویل لږ سخت دي خو د هغه ټایم سره خبره ختمه شي او ریزلت انجام بیا خې د رښتیا د رښتیا د دروغ انجام بیا سي شي هغه ډیر خرابي نو تا ته به زما زندگی زه خو شکر باسم په خپل زندگی باندې خو ډیر څه نه وایم یا خو لږ وخت زما پاتې دی او خدای دې خیر کړي کله کله تاسو ډېر زیاتې ژورې خبرې کوئ زه وایم پولیټکس سیاست کوم چېرته حصه اخیستې یا مو د خوښې پارټي چېرته شته اوس پورې خو سیاست سره زموږ څه کار نه و خو چې کله عمران خان راغلی دی نو په دغې کې بیا لکه مونږ چې د هغه سړي مانداري ته ګورو او د هغه
کارګر ته گئی ته ګورو نو اوس داغه سره لګ ډیر او عمران خان دی خوخت هغه مې خوخت پدې دی چې ایماندار سره دی او که یو سره وای چې بېمانه نه نو زه خو نه منم ولې چې درین کال کا هغه حکومت کړی چې هغه سکړی ټول ماته پد ما مار کړی چې دادا چم د سینې دی کړی لکه هغه چې کړی دی زما استاد زما هغه سره خوخت چې کم زما استاد پاره خې د غریب سره د پاره خې او هغه د غریب سره د پاره ډیر خې دا بین اندازه لګی چې تاسو پی ټی آی سپورټ کوي د عمران خان د وجه داغه او داغه د ایمانداري د وجه نه داغه د ایمانداري د وجه نه هغه سپورټ کو اوټ مېم فرست ټایم هغه لور کړ بل چاله میټوم نه ور کړ مخ کې چرته اوټ چاله نه دی چاله مېم نه ور کړ مغل مې ور کړ دی او مزیدوم چې داغه دی دغه ته زګورم نه ان شاء الله تعالی چې راضی به خامخا به راضی سو چې عمران خان مطلب د ملک ته پاره ډیر سو کې ایماندار دی ډیر څه بوکي ایماندار دی هغه چې کله دغه چې کله وزیر اعظم جوړ شو ګورم یا صاحب لکه زموږ بار ملکونو قیدیان چې څومره په جیلونو کې وو که په سعودي کې وو که په دوبۍ کې وو که په نورو ملکونو کې وو هغه یې دله راویستل کم یو ملک به یې سیزل هلته لاړو هغو ته یې وویل چې ګوره دا سیزی مه دا مطلب دا یا صاحب راغلی وم لاهور ته نن باري سټوډیو ته هم تللی وم پروګرام مې پکې ریکارډ کړ بالکل داسې خالي خالي وو کانډر کانډرو تاسو چرته دی کال نیم کې باري سټوډیو ته چکر لګولې کنه یاره زه دې کال کې نیم تله ولې نیم تله چې لاړ شم دواړه مې ډېر خپه شي او دا دا حل چې د دې کم راغلی کنه نو دا زموږ د منافقت ته وجه نه دا حل راغلی چې په کم هر کار کې هر یو کار چې زوال راځي کنه نو په هغه کاروبار کې منافقت ډېر زیات شي په دې نشرابات چې زوال راغی نو قرآن قسم په دې کې به هر وخت لکه کاروبار به په دې کېدو په دوکو نو دا غي نسې شي جوړ شو نو دا د باري سټوډیو دا حل چې ته ګورې دا خوده پاک خلکو منافقت دا شي جوړ کړی دی واو واو کني نو فلمونه دي د انډیا چلیږي پاکستانی نه چلیږي انډیا فلم چلیږي کنه بالکل چې و لګي ما خلکو موبایل دی او دا دی دا موبایل هر سړي سره انډیا فلم پینه راځي نو دا زمونږه دا څنګه مونږ چې ګوره خبره ډیره اخوا لاړه شي نو مونږ وای دا کار زمونږ په مذهب کې نشته چې په مذهب کې نشته نو بیا مکه وکنه بیا سشي لکه او بیا شرمې اصل اسي چې نشته په مذهب کې سب ته یو اسلامي فلم هم جوړول شي ته یو اسلامي کاروم پدې کې کول شي کنه شي کولې کول شي خودو بیا اخر کې و چې را دا شی زم په مذهب کې نشته نه نشته نو بیا شرمې اصل بیا خو ته په قلاله کینه نو دا کم حال شي ته جوړ کو داتې زمونږ دی اعمال جوړ کو چې مونږه کنه نو انډستری لګ لګ وخت مخ کې وګوره چې دا غي سرو جوړ اوسه تقریبا دا دی کال خبر دا کرونا نه دی خو او فلم اوسم چلیږي ته فلم جوړ کا میا صاحب نن سبا تاسو کار نه کوي ډرامو کې سو وجه ده نو کار خو بکو ډرامو کې کار کوو د سی اول کوشش کوي چې ډرامو خپل جوړ کړي چې هاو کنه سو ډرامو خو کنه سوچته شته وکا ساو شته می سوچ مشته دی غالبا سکریپ مم ریډي پروت تر سره میا صاحب زه کو ګورم تاسو په خوانې ډرامې و ګورم د مطلب د غزل ګل سره سبا ګل سره رانی خان سره هغه ډیر زیات خپل ډرامې وي اغه اداکارانو فیمیل اداکارانو کې د سوک ته خوخه داسې اداکار او غزل ګل سبا ګل رانی اغه وخت خو خیر د سوي چې د کده ټوله جنکې چې وي غزل ګلم کورنۍ جنې و رانی چې کوم هغه د کار سره شوق نو خودشته او طلبې لکه هغه وی چې ردا زمونه نه کیږي نو اغه وخت نه وی او ډانس ماسوم د سي خاص نو اسي تا وی دی را تا وی به د اخر کې خو ته بالکل پتنونی ورته واچو او سس نو غ ډرامې په غي باندې خراب کړی نو ډرامه د سي او شه ده چې د خو ګوره د کور د چلی دو شه ده د خو زنانه ګوري ماشومان ګوري نو ډرامه کې به تا غ الفاظوم د سي استعمالې چې هغه خراب نه غلط نه نو د اخر کې هغه ډرامې سر په دیو خړو چې پتون خزي ته واچو کم ډانسونه شروع شو نو ډرامې د پاره دغه شه نه ډرامو عام لیک کې تاسو ګورئ د خیبر چینل نظم جوړیږي نو د ډرامې هغه ډایلاګ چې کمی هغه کې به هم ته ډېر خیال ساتې چې لکه داسې خبر ونه شي چې سبا پې تا ته څوک ګوته ونه شي ډرامه خلک کور کې نو ډرامه به جوړوي ان شاء الله تعالی پروګرام به ما ریډي دی بالکل سکرپ ما سره تیار پروت دی خو زما پته نه کې چې زه څه ټایم شروع کوم بیا هم نو که شروع کولم ان شاء الله تاسو به خبر شي خبرېږي به خامو بل میا صاحب تاسو زیات تر د ویلن کریکټر کړو کنه د ویلن کردار به په ډرامه کې کوستا تاسو خپل ذاتی د ویلن کردار خو خویا د هیرو یاره ویلن او هیرو بس زما خو غالبا دوانه لګي ولې چې ویلن ز کوم مال مزارا کوي او په هیرو توپ کې خو فرشته لکه دومره ماته خوند را کوي ویلن نتا سو ډیر خوند غس او ویلن کوم ویلن کړو اولنې ډرامه کې هم ز ویلن ما او ویلن مالا مزارا کوي خودشته چې زکوما
ستاسو او د جانگیر صاحب جوړی چې کوم ډیر زیات مشهور او ستاسو دوانو ډرامه چې براغله نو مطلب هغه ډیر په غټ تعداد سره خرڅېدل او خلکو به بالکل انتظار کو ستاسو د جانگیر صاحب وړاندې ډرامه کوم یو هغه اولنۍ ډرامو سره ډولې دی مبارک شه الله خیرو پروډوسر خو دې دی بخیا بم د ماکه کې به ولته سره ډولې دی مبارک شه هغه زمو د جانگیر پیل ډرامه داغه نه به سلسله شروع شو تاسو دوه بری ګل رات بیا سلسله شروع شو شروع شو شروع شو ده هدا پور رااله چې بیا بریک شو او خا صحیح بریک شو نو سپتن لیک زیا غریب چرته ده په کوم موضوع کې ده خو فلم نو بس یو فلم باندې کاروم نه کیږي ها خله ډیری لګه ډیری یو فلم مطلب دا چې هغه هغه پیسې هم دسه غوښتل لکه سوال چې تکي نو یو فلم باندې نه کیږي جی او یو فلم باندې نه کیږي هغه وخت خو بټرامي شپه اته اته شوټینګونه به د ورځې درې څلور به د شپې وو نو څه به مطلب دا دی کېدل په هغې باندې نو اوس خو ستاسو په سټوډیو کتلی نو الله دې چاته نه ښیي د کتونکو ته هم ویم چې د سټوډیو ته رانه شي مخکې به راتلل نو څه چیل پیل به وو اوس خو دا ټایم که لاړ شي نو هلته کې د یارې ګرځېد نشته بالکل څه نشته دی نو دا ټول د منافقت توجې اندار څه کیږي لکه که د دې خلکو کې منافقت نه وی کنه نو دا به ډېر ښه کار و اوس به دا چلېدو خو زه تا ته ویم چې انډیا چلیږي او پاکستانی نه چلیږي چې دې کې څه وجه کېدای شي خپل کار سره انصاف کې هغوی خپل کار پراپر ښه طریقې سره کې او مونږ د خپل کار نه ځان خلاصو مونږ یې شرمو نو چې شرمو هغه به مخکینی به یې څه وګوري مونږ په خپله خپل کار شرمو بل به یې څنګه وګورو زه تا ته دا په یقین سره ویم چې ته پښتو فلم جوړ کړه څه ته چې پښتو فلم وایي چې دې پښتنو ونه کتو کنه ماله دا مخ تور کړه خو چې فلم ته جوړ کې نو اوس ته په لسو ورځو کې فلم جوړ کې نو هغه خو اول زه یم چې هغه به څه فلم یې څنګه به ته ګورې نشته کنه شپږ ورځو کې به یوه ګانه بلیک اینڈ وایټ ریکارډ کېده شپږ ورځو کې یوه ګانه د هغې به ریاسل یې کېدې تر هر څه به جوړ شو په شپږ ورځو اوس په شپږ ورځو کې د شپږو فلمونو میوزک کوي نو یار بس دی کنه دومره ترقی چې یو سړی خوږي هغه کې به د کتو څه پاتې شي دومره تیز کار ته کوي نو معیار به غورځې خرابې به ګلنار بیګم به راتله دلی مسلم هوټلو دلی مسلم پته وه یعنی کې پنځه ورځې شپږ ورځې دا نه خبره کوم چې د ګانې ریاسل به وشو نو یوه ګانه به په شپږ اوو ورځو کې به یوه ګانه ټیک کېده ټیک په کېدو هغه ګانې ته اوس هم اورېدی شي اوسنو فلمونو ګانې ته اورېدی شي دومره دوپړی دک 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 نو تا ته هغه آواز پکې آواز پکې کم ځای بلیک اینڈ وایټ گانه تاورا راغی میوزک بدلته ای آواز بدلته ای خمو زیدار سړی په پویږي خوند اوس په گانه پوی نه گانه وای نه په پویږي کان نو داغه یو خوند رنګ جدا ده دا اوسنه مخ کې هغه خلکوم ډیر خسته خلکو دا اوسنه چې نه ساټ ولا خلک ته په خو دې قینو کې په حساب نه پویګو زما خو بالکل دا مازه کار نه کوي دا شیخ ختم ماته کاری بالکل کدې نه پس دا یو دویم جنم مخ نه زنه شم ویلې کستا څه خیال دا به زما خو خپل میا صاحب دا خیال دی چې زمونږ د خلکو ډېر زیات محدود سوچ دی که زمونږ ډایرکټران دي که پروډوسران دي هغوی دا سی صرف د بزنس طرحه د سوچ د معیار خیال نه ساتي د انډسټري به هم هله کامیابه وه چې مطلب د اکټرانو کمپرومایز کولې خپلو کې انډرسټینډنګ برابر وي چې کوم ډایرکټران دي خو چا هم د کامیابۍ سوچ نه دی کړی هر ډایرکټر پروډوسر صرف تر خپله ځانه پورې راغلی چې خپل جیب یې ډک کړی دی او تللی دی او کار یې شرمېدلی پرېښي دلته چې ګوره پروډوسر راغلی که نه لکه دې خلکو که د پروډوسر خیال ساتلی وی نو دا ځای به آباد و دلته چې پروډوسر راغلی دا خلک چې پین راوالي اول د غلا حساب کوي چې دومره به دنه وهو دومره به په فلم لګي دومره به داسې هغه غریب خبر هم نه دی د هغه حساب کتاب شوی د هغه عملنامه تیاره شي هغه به بل فلم څنګه وکړو چې ملای ماته شي نو دغه خوال دی کنه دلته کې ته ماته داسې ډایرکټر وښایا چې هغه یو پروډوسر له بزنس ورکړی داسې یو ډایرکټر ماته وښایا هغه که مطلب زه تا ته اوس چا چا نومونه واخلم اوس یې بیا داخله ما ته ته خبرې کې او سپینې خبرې چې کوي نو هغه بیا پیر مذهب کنځلې کنه نو داسې ډایرکټر نشته چې هغه پروډوسر له کې لږ ډېر هم هغه هغه ته پراپرټ ورکړی نو زما یقین دی چې زوی ما هغه بدري شروع کړی خو نشته میا صاحب ځکه زیات تپوسونه ستا نه کوم ته بیا په چام نه راتړې ته ډایرکټ لګیا نه نو زه دروغ هم نه وایم لکه زه حقیقت خبره کوم حقیقت زه تا ته دا ویم چې اوس چې څومره ډایرکټران دي که نه ماته داسې ډایرکټر وښایه هغه دې ماته یو ډایرکټر دې ماته دا ووایه چې ما دې پروډوسر له دا بزنس ورکړی دی نشته یو ډایرکټر هم نشته چې هغه بزنس ورکړي که ته په یو ډایرکټر زه په یو ډایرکټر باندې فلم جوړوم
نو ما یو جوړ کړم د مړه غدل ته پروت دا فلم نه ما لتور شو مال اوس نوم نوم درازي شاباز او شاباز او په فلم کې هم داسې څه مړی پکې نه دی شوی داسې څه خبره اتره پکې نشته دی فلم نه لګي نو دغه ډایرکټر دی خدای میاں صاحب نستاو سو تنظیم نشته د صدا سے سو میں گروپ پکا د مطلب فلم ڈراما کے سستا سو خپل کو سم مسئلہ راځي چې هغه د جرګي مرکی په تور باندې کینی او دغه مسئلے حل کی مخ کیو وس نشته دے اوس لکه پختانه نشته دے لکه دا پختانه چو غړي دو خپل تپوس کول شي دار سم او زه بیا کولاو دا خبره کوم چې لکه تاسو دوه کسان کینو وای تاسو ته پته ده حق خبره بکې هغه که مطلب پدی د خدای په حکم نسی چې حق نه وې کنه او تا ته پته چې حق ته نو هغه خبره بکې خدا خلق نن سبا حکم نه وای پته نشته چې د دو سوچ کم طرف ته ده لکه کوي سره دا سوچ کوي چې یاره زب زم یو رد دې دنیا نه به کوش کوم نو هغه خامخا لکه د حق خبره کوي چې را ده سی ته ما خدا فلم جوړ کړ زه پدی سامنے پوښ دا فلم نه لګي د دې سوجه کې دی شي سوجه نه شي کې دی نه پدی کې سب وو سب پوری پدی کې اسم نو خو چې اخره کې دا فلم دی ارشد صاحب دلی ته دغه شو د دو په ځای کې پکې جرګم شو زه لاړم ما هغه هر څه ومنل خو چې بیا هم زه دغه شوم نو هغه جرګه دو دیسې جرګه کړې وه چې دو چېرته لکه په جرګه کې چې ناست نه او نو نه پوهېږم چې د دې خلکو څه دین اسلام دی لکه صاحب بهرحال الله دې خیر وکړي انشاءالله کوشش پکو چې مطلب د دې هم صدا سے طریقہ که په جرګۍ که په مرکۍ که په هره طریقه باندې ستاسو دا فلم چې کوم اویزان پروت دی پیسې هم بندې شوي او فلم ریډي دی خو نه په سینما کې ریلیز کیږي نه چې کوم ارشد صاحب دی هغوی هم غاړه نه انشاءالله کوشش پکو چې د دې مناسب حل راوباسو میاں صاحب یو فنی سولیدلې تپوس کوم بیا به د خپل پروګرام رانغاړم که چرته یو سمندر کې یو سلور اداکاران ډوبېږي جهانګیر شاید عجب ګل ارباز او تاسو ته دا موقع چې تاسو به صرف یو اداکار بچ کوئ نو چاله به لاس ورکوئ څوک څوک جهانګیر صاحب شاید صاحب عجب ګل صاحب ارباز صاحب دې سلورو کې به زه چاله لاس ورکوم چاله به لاس ورکوم یاره زه تا ته ایمانن خبر وکړم چې زه به پسې ځان هم ډوب کړم خو دوله به لاس ور نه کړم دا ولې نو په دې کې د لاس د چاله په دې کې لاس ورکړم دا زه دلته پروت یم دا دومره زما چې دا هر څه تا ته پته تا اوس تا په خپله ونه وي ما له چا لاس راکړو چې زه دوله لاس ورکړم زه ویم چې زه ورسره ډوب خیم خو چې دوکې یو بچ دی شي کېږي زه به کوشش کوم چې منځ ته کوم چې زه ورور مې په مقا دیخه لکه ګوره دا هله کېږي که نه لکه ستاسو خبره چې یو ټیم ورته نو بیا سړی هر څه کوي لکه اوس جهانګیر غریب دی هغه داسه نه خبر دی خو بل ګل صاحب شو خو ځان له روره پوره یو پاکستان دی جدا یو صوبه ده ګل صاحب ارباز صاحب شو نو هغه ته خو ډوډۍ کېده بس هغه خو د دغه ماشاءالله چې دوه میزه دله هم خالي کوي شهید خان دی خبرو کې کار نه ساتي کنی ښه هغه ته د هر څه پته وي ښه هر څه ورته پته خو په دې خبرو کې کار میاں صاحب که ستاسو د فلم باندې چې عجب ګل صاحب ارباز صاحب جهانګیر صاحب او شاید صاحب دوی کینی د جرګې په طور نو تاسو څه وچې دی به حل روزي هغه ټیم به روزي دلته په نشه فلم پسې په دوو ورځو کې تنظیم جوړ کمیټي جوړیږي تنظیم جوړیږي د هغې باس کیږي او زما فلم دی کلچر فلم دی هغې کسې شی دی هغه خو زه لګړ فلم ودو د هغې دپاره تنظیم جوړ کړو څه جوړ کړل زما فلم کې خو هغه شی نشته دو چې کینی د دې وړ په هغه ټایم باندې د دې فیصله کیږي خو دو کول نه غواړي زړګیا ډېره مننه قدرمنو دا و میاں صاحب او دا میاں صاحب چې ستغې سپورې خبرې لږې وکړې نو دا وایي ځمکه هغه سوځي چېرته چې اور بلیږي خامخا د دوی سره داسې څه واقعګانې شوي ځکه د دوی په زړه باندې غبلاسي انشاءالله زه به خپل ممکن کوشش کوم چې د دوی کوم فلم دی د باز او شباز په نوم باندې هغه د چا سره هم اویزان دی کوشش به کوو جرګې مرکه په ذریعه باندې به انشاءالله دغه فلم راوباسو هغه فلم هم کلچر فلم دی ځکه چې میاں صاحب په دې کار باندې پوه دی هغوی یو سټرګل کړی کوشش کړ دی هغه اوس هم دا خبره کوي چې ته نن هم د پښتو ښه فلم جوړ کړه نو دا پښتانه به یې ګوري قدرمنو دا و میاں صاحب د هغوی سره د هغوی په فن ژوند باندې تفصیلي مرکه وشوه نننۍ مرکه کې پوښتنې لږې زیاتې بدلې مونږ وکړو چې دې سره مخکې مونږ وخت په دوه درې مرکې کړې وې قدرمنو اوس ورکه خپل کوربه وکړ جانې اجازت تر بل پروګرام پورې ښاد او آباد اوسئ الله پامان.